څه مې خکي خراب کړه څه په پیزوانو د دي زه ترې بلا وخوړم زما یارانو د دي هیڅ روزګار نه لري له خیره ښه وزګار دي کافرو شور مه کوئ مسلمانانو د دي ما درته ځکه د دردونو د دورانو نه وي ما درته ځکه د دردونو د دورانو نه وي چې ستا جهان ته مې د چا فرنګ جهانو نه وي په سینګار پوهه د خو پت ته غریبۍ هم فعالي لور راته چېرته د چارګل او د پیزوانو نه وي په سینګار پوهه ده خو پت ته غریبۍ هم فعالي لور راته چېرته د چارګل او د پیزوانو نه وي د سفر ژوند د بېګانۍ شپه به لا څنګ هېروم د سفر ژوند ده بېګانۍ شپه به لا څنګ هېروم ما د مور چغه کړه خو چا راته قربانو نه وي د سفر ژوند ده بېګانۍ شپه به لا څنګ هېروم ما د مور چغه کړه خو چا راته قربانو نه وي چې بې پیسو منو دا کار یې په ما وسپارو زما د زوی غوږ کې پلانکي ملازانو نه وي د ګل په سوري کې د غنو په صادرو ده شو اندلیب چرته هم خوبونو ته ارزانو نه وي دا شعرونه منیر بنیریا د فضل حکیم اندلیب صاحب دي د کوز ډېر تلاش سره تعلق ساتي او ډاکټر فضل حکیم صاحب ډېر خوږ انسان او زموږ ډېر ښه ملګری الله دې ولوږه ژوند ورکړي د هغه ډېر خواږه خواږه شعرونه دي د دې نه مخکې مونږ شعرونه ویلي وو نه د وصال مازدیګر دی او دا درنګونه دي ډېر چاپېره خیال دی ورته او مختار حیران هم په موټرسایکل سره د غلام نور ورسېده راځه مختار حیرانه په خیر هلې یار علي صاحب خیر راځه په دې کې تاسو نه راځئ نو مختار حیرانه دا خو شعرونه د فضل حکیم اندلیب صاحب وانه اورېدله خو دوی دواړو ته مې وویل دلاور ورو مو اورېدله ډېر ښه شعرونه خو تاسو بیا وروسته بیا چې مونږ کله پروګرام را جوړ کړو او د وصال مازدیګر لی ورکړو بیا تاسو بیا هغه ځکینه واورئ چې هلکه واقعي دا خو ډېر ښه شعرونه وو د منیر بنیري ډېر ښه شعرونه خو رابلور دي یو ځای کې شعرونه ویلي چې یارانو له خدای پاک روپۍ ورکړلې او دا چې قیسې ویسې را جنګولې وې که نه نور شعرونه خو ما سره دغه د هغه شعرونه وو او ما وی چې دغه درته زه ووایم نو ما خو درته ډېر خواږه خواږه شعرونه د فضل حکیم اندلیب صاحب وویې نور شعرونه دا به درته زه بیا ووایم خو چې د هغې نه مخکې راته ته شعرونه ووایي نو مختار حیران هم وختې روان شعرونه یې ووایي او ډېر ښه شعرونه یې ووایي زه دا به ترې وروسته بیا واورو ستا نه چې راځم تپوس مه کوه ستانه چې راځم تپوس مه کوه خېټه کارې خورم تپوس مه کوه ما په مینه څه کول تا وخاندل اوس تر پسې مرمه تپوس مه کوه نه زړه دې سړي ته خو دې نه پرېږدم ځان سره دې وړمه تپوس مه کوه تا ولې په نیمه لاره پرېښودم اوس چې چالم ځمه تپوس مه کوه هغه چې په ټیک ټاک کې دې کټ کړی بنا رابطې جانانه نو د زوی جانانه دا بل شرمونه اوس د هغې کاپي ده بیا ځکه وایي چې بیا به مې زړه چوي در پسې جانانه بیا به مې زړه چوي در پسې جانانه مه کوه دومره رابطې جانانه اوس وایي ستا سره به څنګه میلاو شم ما به مین کې بیا به ځې جانانه پسې ځه که نه نور به دې څه نشته دقه دغه ده نو ډېر شعرونه یې سره چې د کیمرې ته کښېنې بیا په دې ګوډه شي ښه دا څو شعرونه دي که نه چې شنه بنګړي شړنګ نه کوي وده دې رنګ نه کوي زلفې دې خورې کړې خو بوی د لونګ نه کوي خوند دې په ورغوي کې ګل د عطرنګ نه کوي زور دې د زړه ختم شو سترګې دې جنګ نه کوي ما ته چا ویلي و چې سره زر خو زنګ نه کوي زور دې د زړه ختم شو زور دې د زړه ختم شو سترګې دې جنګ نه کوي ما ته چا ویلي و چې سره زر خو زنګ نه کوي
ملا په ځوانۍ مه تړه څوک په چا ننګ نه کوي او دغه درې شعرونه به درته نور نه ووایم چې تر څو چې دې په کاروم نو ستا یاروم خو اوس نه یم تر څو چې دې په کاروم نو ستا یاروم خو اوس نه یم تر ډېره دې زه هم په انتظاروم خو اوس نه یم یو وخت کې د بلا ډېرو دردونو دوایي وم یو وخت کې سم د پیر بابا مزار وم خو اوس نه یم یو وخت کې د بلا ډېرو دردونو دوایي وم یو وخت کې سم د پیر بابا مزار وم خو اوس نه یم یو وخت چې د عجیبه مې ګټلې مونږ خوړلې یو وخت چې بیخي درته وزګارم خو اوس نه یم ډېر خیال او دغه شعرونه به درته نور ووایم چې سوال مینت مه کوه ریباره چاته هیڅ ضرورت نه لرم یاره چاته چې دې په قدر باندې نه پوهېږي سله دې وکړم انتظاره چاته سپو سره ځان سپی کول نه غواړم سپو سره ځان سپی کول نه غواړم ځکه مې پرېښوده دا لاره چاته مینه د مینې په بدل کومه پرېوځم نه د خپل معیاره چاته ډېر ښه دی او دغه شعرونه چې د کونړ چې د ملکڼ هوا چې وخوري نو ښایسته شي سړی چې د کونړ د سیند اوبه وڅکي نشه شي سړی ته لر کې ما لرې او زه په بر کې تا لرمه د پېښور او د کابل به څه میلمه شي سړی ډېر ښه دی ته لر کې ما لرې او زه په بر کې تا لرمه د پېښور او د کابل به څه میلمه شي سړی دا جنتي وطن چې وینم نو خوشحاله یم خو چې دې خپل ولس ته وګورم خفه شي سړی دا دردېدلي غرونه ساز غواړي سندرې غواړي د ماهیپره دې په لوړه واسطه پشي سړی داسې غیرت دې سړی وکړي چې دنیا یې مني داسې قیصه دې سړی وکړي چې قیصه شي سړی نه سندرغاړی یم او نه راله سندرې راځي د منیر جانه سره هسې زمزمه شي سړی سلو کالو نه هر سل کاله کې نه مړېږي د سلو کالو نه هر سل کاله کې نه مړېږي ډېرو کم ظرفو کم اصلانو روپۍ وګټلې تندې ګونجې شو خبرې مټاکې شولې سترګې بدلې کړې یارانو روپۍ وګټلې موږ د واړه واړه کورونه په چندو جوړوو ربه په لوی کور د شیخانو روپۍ وګټلې او دوه شعرونه به درته نور ووایم چې د سترګو نه اثر واخلم په بدله به د سر واخلم ته دومره لرې چې شک مې واخلي ته رانږدې شه چې باور واخلم زغ دوزغ دنیا راته جنت دی انډیواله د چا د دعاګانو برکت دی انډیواله دوزخ دوزخ دنیا راته جنت ته انډیواله د چا د دعاګانو برکت ته انډیواله فقط زمانه دنګې نه په رنګ زمانه ښیي زما در سره هسې محبت ته انډیواله فقط زمانه دنګې نه په رنګ زمانه ښیي زما در سره هسې محبت ته انډیواله د دور نویوالی دی کاسه یې د شیشې ده شراب نه دي دوکه شولې شربت ته انډیواله او دا مونږ ته چې د صبر په میوو غړۍ سېزلې دا مونږ ته چې د صبر په میوو غړۍ سېزلې په خپله پرې ته وګوره قیامت دی انډیواله زړه دې راته اور بل دی په شونډو راته خاندې دا کوپر ته نږدې منافقت دی انډیواله بلکل همداسې شات او شکرې غواړي شات او شکرې غواړي خوږې خبرې غواړي یوازې نه تېرېږي ژوند څوک ملګري غواړي نری باران وریږي زړه مې وزرې غواړي وخت اذان دی ګنې موسم سندرې غواړي ډېر خیال چرته دغه حسن او چرته دا شډل وډل تا بیا په ما مین ډېره عجیبه ده نو
چرته دغه حسن او چرته دا شډل بدل تا او بیا په ما مین ډیر عجیبه ده نو دومره قدر یې وویل مینګ د 400 خو چرته به یې ګورم لوی 400 ده نو ډېر وایي چې دا بنګلې ورکې که دلداره زه چې کلي ته ځو دا بنګلې ورکې که دلداره زه چې کلي ته ځو ساري بن څوک ته راتلو لاره زه چې کلي ته ځو مونږه څه ژوند تېر کو د کلي د خوندونو نه بار مونږه څه ژوند تېر کو د کلي د خوندونو نه بار خو نن تور شوي دي نګاره زه چې کلي ته ځو دلته غمونه سم درانه زموږ د غرونو په شان دلته غمونه سم درانه زموږ د غرونو په شان کله په کار کله بېکاره زه چې کلي ته ځو ته په خوبونو پسې ړوند شوې مزدورو وخوړې ته په خوبونو پسې ړوند شوې مزدورو وخوړې دلته دې نور نه پرېږدم یاره زه چې کلي ته ځو خرو به کروړې د کرکڼو به تیلی ډکوو خرو به کروړې د کرکڼو به تیلی ډکوو دلته زموږ څه دي مختاره زه چې کلي ته ځو زما ژوند څه و خو ارمان و بیخي په ما باندې تاوان و محبت ځان له دومره ګران و په نصیب کم زما جانان و په بخت کوټه ورسره زه ملګری شومه ډېر خیال بس ډېر ښه